مورال ایشی بشار سر سر شیدی لاس کے اکار کے اچھے نو نیچے دے زاکر چکارے چکار کے چی مسالہ دا دیگوی نو مسالہ دا او مکتب بے او پلار چکار دے پلار دے کالی خرسی کورم چرتا دے پلار نم نیچے دے که داسې څوک پیدا شي تا مکتب له ولېږي ته مکتب له ځي بیا به دا کار پرېږدي.